د پایتان په دې ویډیو کې موږ د ایکسپشن هینډلینګ په باره کې ایکسپلینیشن کوو او په هغې به ایگزامپلز لیکو. راځئ چې شروعات وکړو. د ټولو نه اول موږ سره ایکسپشن هینډلینګ څه څیز دی. ایکسپشنل هینډلینګ چې دا په پروګرامینګ کې یو کنسپټ دی چې د دې په ذریعه موږ ایکسپشنز کیپچر کوو. بیا موږ سره ایکسپشن څه څیز دی. ایکسپشنز موږ سره په پروګرامینګ کې هغه ایونټس وي چې د هغې په ذریعه زموږ د پروګرام نارمل فلو ډسټرب شي او زموږ پروګرام ایگزیکیوشن بند شي یا زموږ سافټویر ان ایکسپیکټډلی کریش شي. دا به موږ هینډل کوو څنګه. راځئ چې د ایگزامپلز په ذریعه ایکسپلین کوو. د ټولو نه اول زه راځم دلته به یو فایل جوړ کړم، دلته به یو نوم ورکړم، دلته به زه ورکړم exceptions یا exc.py بوله سمپل ورکړم. تاسو ولې هر څه نوم ورکولی شئ. اوس په دلته زه راځم او دلته به زه یو نارمل ویریبل جوړ کړم، دکې به لیټ سې 4 ور واچوم. بل به زه ویریبل جوړ کړم، دکې به زه 2 ور واچوم. اوس په دې دوانو زه ډیویژن وکړم. x به زه په 2 باندې ډیوایډ کړم، x ډیوایډډ بای 2. نو ګورو چې دا موږ له څه جواب راکړي. یا x ډیوایډډ بای y به وکړم. python except.py. تاسو کتی شئ چې د مله 2.0 جواب راکړه، زما پروګرام په کامیابۍ سره ایگزیکیوټ شو. خو خدا نه خواسته که موږ سره داسې کیس راشي چې هلته کې موږ سره د دې 2 په ځای چې دی داسې 2 راغلی وي، نو په داسې کیس کې بیا څه کیږي. په داسې کیس کې کتی شئ چې د ماله ایرر راکړه او زما پروګرام چې دی هغه کریش شو. د ماته ټایپ ایرر شو که چې ډیویژن چې دی نو دا موږ د انټیجر او د سټرنګ په منځ کې نشو کولی، ځکه چې دلته کوم 2 ما لیکلی دی نو دا سټرنګ دی. نو 4 چې دی په 2 باندې ایز ا سټرنګ نشي ډیوایډ کېدی. نو په داسې کیس کې دا ایکسپشن که موږ هینډل نه کړو نو زموږ پروګرام به کریش کېږي. که موږ غواړو چې زموږ پروګرام دی په دې کیس کې یوزر ته یو ایرر شو کړي او زموږ پروګرام دی په کامیابۍ سره ښکته لاړ شي، باقي ایگزیکیوټ شي، نو دلته موږ ایکسپشن هینډل کوو. د ایکسپشن هینډل کولو دپاره موږ سره موږ سره په پایتان کې چې دی نو ټرای ایکسپټ بلاکس یوز کیږي. دا موږ څنګه کوو. اول به راشو موږ چې کم کوډ زموږ ایکسپشن ترو کوي نو د هغې نه بره به داسې ټرای بلاک واچو، هغې پسې به کلونو لیکو. بیا چې زموږ کم کوډ د ایکسپشن هینډل کولو دپاره ذمه دار وي نو هغه بیا موږ ټول یو ټیب مخکې کو چې دا ما سره د ټرای بلاک حصه راشي. دلته بیا زه راشم او دلته به د بلاک نه ښکته ایکسپټ کیورډ ولیکم بالکل ټرای سره مخامخ، او د هغې نه پس به زه څه چل وکړم، د هغې نه پس به زه د هغه ایکسپشن نوم ولیکم. دلته چې تاسو وګورئ نو د کوم ایکسپشن ترو کړی دی ټایپ ایرر والا، نو دلته به زه ټایپ ایرر ولیکم دغه شانتې. بیا به کلون واچوم، د هغې نه پس به بیا ښکته راشم او دلته به زه هغه ایرر میسیج ولیکم یوزر ته. دلته به ورته زه یو ایرر میسیج ولیکم چې یاره ویلیو مسمیچډ، یا تاسو ورته هر څه میسیج لیکلی شئ، یا د دې نه علاوه دلته موږ فردر د پروګرامینګ لاجیک هم لګولی شو. خو فی الحال ما صرف یو ایرر ترو کړ. اوس به زه راشم او خپل پروګرام به رن کړم. اوس چې ما رن کړ نو تاسو کتی شئ د ایرر ترو نه کړ، د صرف ما ته هغه ایرر شو کړ کوم چې د ته ما ویلیو چې دا ما ته شو کړی چې کله داسې حالات راشي. اوس راځو دلته به دا 2 لرې کړو او دلته به زه اوس 0 ور واچوم. 0 هم ما سره یو انټیجر دی او 4 هم یو انټیجر دی. اوس به زه 4 په 0 ډیوایډ کړم. دا چې ما ډیوایډ کړو تاسو کتی شئ چې د ماله بیا یو ایرر راکړ. په کار دا مونږ خو چې زمونږ ایکسپشن هینډلینګ مونږ ټرای کیچ بلاک واچو یا ټرای ایکسپټ بلاک واچو، نو په کار دا چې زمونږ له ایرر نه وي راکړی، خو دلته بل ایرر راکړ. د دې مطلب دا دی چې اوس ټایم کې زما د پروګرام چې د بل ایکسپشن ترو کړو، د هغې د وجې بیا زما پروګرام سټاپ شو. نو که زه وغواړم نو زه د یو نه زیات ایررز چې دی په یو ځای کې هم هینډل کولی شم. زه به راشم د دې نه ښکته او بل ایکسپټ بلاک واچوم دې ځای کې، او دلته به اوس دا بل چې کوم ایرر د ماته شو کړ 0 ډیویژن ایرر، دې ماته وایي چې 4 په 0 باندې مونږ نشو ډیوایډ کولی. نو دلته به زه 0 ډیویژن ایرر واچوم، د هغې نه پس به بیا دلته ولیکم چې you cannot divide something by 0. دا ما یوزر ته ایرر شو که فرض که یوزر ډیوایډ بای 0 کوي نو په کار ده چې هغه ته یو ایرر شو شي چې دا په میتس کې پاسبل نه ده. اوس زه راځم او په دوباره دا پروګرام رن کوم. دا چې ما رن کړ نو تاسو کتی شئ چې د په کامیابۍ سره هغه ایرر شو کړ چې یو کین ناټ ډیوایډ سمثینګ بای 0. د هغې نه علاوه د دلته مونږ ته پروګرام باقي کریش نه کړ. داسې قسم ټریس بیک یا د مونږ د نور سره نه کړل چې هغې سره زمونږ پروګرام ټوټلي ټریس شي. د صرف ما ته هغه ایرر شو کړ. اوس زه راځم او د 4 او د 0 په ځای د یوزر نه د انپوټ فنکشن په ذریعه ډایرکټ ویلیوز اخلم او هغه بیا په یو بل ډیوایډ کوم. دلته به زه ولیکم چې انټر فرست ویلیو یا ویلیو آف ایکس هر څه ورته زه لیکلی شم. اوس به راشم او د 0 په ځای به هم زه د یوزر نه ویلیو واخلم، هغه له به یو هینټ ورکړم چې دلته ماته ووایي چې انټر ویلیو آف وای. دقه شانتې ډسپلی به کلیر کړم
دا ما ایگزیکیوټ کو. اوس ما نه په رن ټایم کې د x او د ویلیو د x او د y ویلیو واړي، نو زه به لیټ سه 4 ورکم، بل به ولا 2 ورکم، مطلب 4 چې موږ په 2 ډیوایډ کړو 2 انسر راځي. نو تاسو کتئ چې دلته د مال سره کړل ویلیو مس میچ ته، ا دې مطلب دا دی چې زموږ دا کم ټایپ ایرر وکنه نو دا بیا ترو شو. خو دا ولې ترو شو؟ دلته موږ 4 او 2 ورکړو، 4 او 2 چې دی نو دا موږ سره سمپل انټیجر ویلیوز دي. د دې جواب دا دی چې کله موږ د ټرمینل په ذریعہ یو پروګرام له انپوټ ورکو نو پروګرام دا 4 چې دا ایز ا انټیجر نه کنسیډر کوي، دا ایز ا سټرینګ کنسیډر کوي. ٹھیک شو؟ نو د دې وجې چې دا په دې باندې نه ډیوایډ کیږي. د هغې دپاره بیا موږ څه طریقې کار کوو؟ راځو او زموږ چې کوم انپوټ ویلیو ده هغه موږ اول څه ته انټیجر ته یا فلوټ ته کنورټ کوو. زه به فلوټ ته کنورټ کوم چې یوزر که فرض که په اشاریه کې ویلیو ورکوي نو هم چې څه مسئله نه وي. په دې طریقې سره بیا موږ څه کار وکړو؟ دلته ته ایکسټرا یو فلوټ فنکشن د نه غیر چاپیره واچو چې زما کومه ویلیو ماته ایز ا سټرینګ راشي نو چې هغه بیا فلوټ ته کنورټ شي. په دې طریقې سره اوس په زه راشم بیا به هم دغه پروګرام رن کم، بیا به وله 4 ورکم په x کې او په 2 کې په y کې 2 مې ورکړه. اوس تاسو کتئ چې د ما له سره کړل 2.0 راکړه. اوس زه دلته یو بل ایکسپریمنټ ټرای کوم چې زه د یوزر نه ویلیو اخلم. نو یوزر مونږ له په انپوټ کې هر قسم ویلیوز راکولی شي، د یوزر نه مونږ هر قسم غلطیان چې دی هغه ایکسپیکټ کولی شو. لکه یوزر د x ویلیو چې دا مثال کې طور پر هغه 4 ولیکله او د y ویلیو چې دا هغه د 2 ولیکله. نو په دې کیس کې تاسو کتئ چې اوس یو نوی ایکسپشن جنریټ شو، ویلیو ایرر په نوم باندې ایکسپشن جنریټ شو. نو که زه وغواړم نو زه دلته دریم ایکسپشن هم ترو کولی شم د ویلیو ایرر په نوم باندې. خو که زه فرض که وغواړم نو زه یو جنریک ایکسپشن ترو کولی شم. جنریک ایکسپشن دی ته وایي که زما په پروګرام کې هر قسم ویلیو ایرر راځي، ټایپ ایرر راځي، ارتمیټک ایرر راځي، هر قسم ایکسپشن راځي نو زما پروګرام به ماته ایرر نه راکوي، بلکې ماته به همیشه په هغه ځای کې هغه میسج شو کوي کوم چې دلته ما یو جنرل ایرر کیچ کولو دپاره ورچولي. نو دلته به زه راشم، دلته به زه ولیکم ایکسپټ او دلته چې موږ سره اوس کوم جنرل کیورډ دی یا جنرل چې کوم کلاس دی نو هغې ته موږ ایکسپشن وایو دغه شانتې. دا به په دې طریقې سره ولیکې، کلون به واچوئ. اوس که زما پروګرام دی ایریا کې دا کوم ځای کې چې ما دا ټرای بلاک ورچولی دی دې کې که دی هر قسم ایکسپشن جنریټ کوي نو که هغه ټایپ ایرر وي نو دی به ماته دا میسج شو کي، که زیرو ډیویژن ایرر وي دا به شو کي. دې نه علاوه که هر قسم ایکسپشن راځي نو دی به ماته دلته دا میسج شو کوي. زه به راشم دلته به ولیکم چې سم ایرر occurred یا تاسو هر څه ورته لیکلی شئ. نو اوس که زه راشم او دغه شان دا پروګرام رن کم، دلته 4 ولیکم نو تاسو کتئ شئ چې د ولیکل چې سم ایرر occurred مطلب دا ایکسپشن بلاک ایگزیکیوټ شو. دې نه علاوه موږ سره دلته یو کنسپټ ته چې ایز ای زه کله ولیکم او بیا راشم او ښکته دا پرنټ کم نو چې کم ایرر دا اننون ایکسپشن ماته ترو کړي نو هغه دلته پرنټ کولی هم شم. ته وایي ټایم کې ډسپلی کلیر کم، یو ځل پروګرام رن کوم، دلته به دله زه بیا 4 ورکم نو د ایرر ترو که سم ایرر occurred خو ورسره د څه ولیکل could not convert string to float 4. د ماته ورسره هغه ایرر هم ترو کو چې کوم ماته د پایتان د بلټ ان کم کلاس دی نو د جنریټ کړو. نو هغه ایرر ادې مطلب دا دی چې موږ ته ډیبګ کولو کې به اسانتیا وي چې کله هم زه یو جنریک ایرر یوز کوم دغه شانته ایرر هینډلینګ نو هغې سره ماته پکار دی چې زه خپل ایرر میسج پرنټ کوم چې ماته پته لګي چې دا د کوم ځای نه راغلی دی. ادروایز چې کله هم زه جنریک ایرر ترو کوم نو ماته پته نه لګي چې ماته زما پروګرام د څه وجې ایرر راکوي او ماته به د هغې ډیبګ کول بیا ډېر زیات مشکل وي. په پایتان کې موږ سره د 50 نه زیات د ایرر هینډلینګ بلټ ان فنکشنز یا بلټ ان طریقې کار موجود شته دي. دلته موږ صرف 3 یوز کړل، یو ټایپ ایرر، یو زیرو ډیویژن ایرر، یو ایکسپټ ایرر. خو دې ټایم کې چې موږ په پایتان 3.11 لیټیسټ ورژن دی او په دې باندې کار کوو نو په دې کې موږ سره د 50-60 نه زیات دغه شانتي موجود دي. اوس زه غواړم چې کله زما ټرای ایکسپټ بلاک ایگزیکیوټ شي او زما پروګرام په کامیابی سره رن شي او هغه څه ایرر ترو نه کي او د ټرای بلاک نه بهر روزي نو زه یو میسج پرنټ کول غواړم یا زه څه لاجیک لیکل غواړم نو هغه زه دلته د ایلس بلاک په شکل کې کولی شم. ایلس بلاک چې دا ماله دا سهولت راکوي چې د دې په ذریعه زه چې کله زما پروګرام ټرای بلاک کامیابی سره ایگزیکیوټ شي او څه ایکسپشن ترو نه کی نو د هغې نه پس په دې کې زه څه لاجیک لیکلی شم یا پکې څه پرنټ کولی شم. دلته به زه ولیکم چې سکسسفولي executed without any error دغه شانتي. زه به راشم د دې اگزامپل به تاسو له درکم لکه زه به 4 او 2 واچوم زما پروګرام په کامیابی سره ایگزیکیوټ شو 2 جواب د مال راکو د هغې نه علاوه د ایلس بلاک ایگزیکیوټ کړو چې سکسسفولي executed without any error. ا دې مطلب دا دی
چې کله هم ایرر را نشي نو دی به دا ایگزیکیوټ کوي. خو که فرض کا ایرر ترو شي نو بیا به دا ایلس والا بلاک دی نه ایگزیکیوټ کوي. اگزامپل په دلته وکړو، دلته به زه فور ولیکم. تاسو کتلی شئ چې ایرر ترو شو، سم ایرر اکرډ، نو د ماته سوي could not convert str to float. ماته هغه چې کوم ایکسپشن بلاک والا ایرر هغه ترو شو، خو دې ټیم کې ما سره ایلس ایگزیکیوټ نشو. نو ایلس مونږ سره صرف په هغه کیس کې ایگزیکیوټ کیږي چې کله ما سره دا ټرای والا بلاک په کامیابی سره ایگزیکیوټ شي او د سره ایرر ترو نه کی. ا دې نه علاوه په ایکسپشن هینډلینګ کې مونږ سره چې کوم بل کنسپټ راځي هغه ته فاینلی بلاک وي. فاینلی بلاک چې دا د دې لپاره یوز کیږي چې کله زه غواړم چې زما پروګرام کې ایرر ترو کی او کو ترو نه کی، خو چې کله د ایکسپشن چې دا کوم کوډ دی دا کوم د هینډل کول د لپاره ما دې نه غیر چاپیره د هر څه لګولې دي یا د بلاکس ما جوړ کړی دي، چې کله دا ټول ایگزیکیوټ شي او ختم شي نو پکار دا چې اخره کې ماته سه لاجیک ایگزیکیوټ شي یا سب میسج شو شي. دلته به زه ولیکم چې finally exception handling is completed. نو دا به ما سره په هر کیس کې دا فاینلی بلاک چې دی نو دا ایگزیکیوټ کیږي. که زه راشم یو ځل یې رن کم نو وبه ګورو که دا زه فرض که 4 او 1 ورکم نو 4 ما په 1 ډیوایډ که 4 جواب یې راکړه سکسسفولي ایگزیکیوټډ وداوت اني ایرر. دا هغه ایلس بلاک ایگزیکیوټ شو. د هغې نه علاوه فاینلی ایکسپشنل هینډلینګ از کمپلیټډ، نو فاینلی بلاک هم ایگزیکیوټ شو. خو که دې ما ته ایرر فرض که ترو کړي د باندې زه یو ایرر اوس ترو کوم دله زه بیا غلط ویلیوز ورکم نو تاسو کتی شئ چې ایلس والا بلاک ایگزیکیوټ نشو خو فاینلی والا بلاک چې دی هغه په کامیابی سره ایگزیکیوټ شو. په دې طریقې سره مونږ ایکسپشن هینډلینګ په پروګرامینګ کې کولی شو. اوس مونږ سره بل کنسپټ راځي چې یو ایکسپشن ریس کول، مطلب اوسه پورې مونږ د ایکسپشن هینډل کولو کوشش کوو. اوس مونږ د دې الټه کار کوو. الټه کار داسې چې زه به په زور سره یو ایکسپشن چې دی هغه آکر کولو کوشش کوم چې یاره دا ایکسپشن دی راشي په داسې سچویشن کې. ا دې به تاسو یو اگزامپل درکم. فرض که تاسو یو سافټویر جوړ کړی دی او هغه د 18 پلس یعنې د اډلټ کسانو لپاره دی. تاسو وایئ چې د 18 سال نه د چا عمر کم دی نو پکار دا چې هغه دې ویب سایټ ته انټری نشي کولی. که هغه دې ویب سایټ ته یا دې سافټویر ته انټری کوي نو چې هغه ته هغه څیز بندیږي او هغه ته اجازت نه ورکوي. ا دې لپاره به زه راشم او یو فنکشن به ولیکم. زه به راشم اول دا بره کوډ به زه ټول کمنټ کم. اوس د ایکسپشن ریس کولو دپاره چې دی دلته به زه کوډ ولیکم. یو فنکشن به جوړ کم، دې ته به ولیکم چې چیک ایج، چې مطلب د یو کس ایج چیک کوه. دې له په پیرامیټر کې دلته زه ایج ورکم او دلته به زه ولیکم چې if age is less than 18. که د یو کس عمر د 18 سال نه کمی نو دلته بیا به زه یو کیورډ یوز کوم ریز، او ریز سره به زه یو ایرر دلته جنریټ کم. دلته فی الحال ما سره ویلیو ایرر ولیکو. په پایتان کې موږ سره بلا شي ایرر دي، تاسو سره هر یو لیکلی شي. ا دې نه علاوه کسټم ایرر موږ د خپل خوښې هم جوړولی شو، هغه به د دې نه پس جوړو. فی الحال زه صرف د سره یو بلټن ویلیو ایرر زه جنریټ کول غواړم چې کله ایج د هغې نه کمی، او ورسره یو میسج به هم دلته پرنټ کوم چې پرنټ you are under 18 you are not allowed. په دې طریقې سره زه کولی شم. خو که فرض کا ایج د هغه کس 18 سال نه کمی نو دا فنکشن نو بیا څه ریټرن کړي؟ دله پکار ده چې دې ماته سکسس ریټرن کړي، ریټرن سکسس. تاسو دې کې هر څه لیکلی شئ، ما صرف یو سټرنګ واچو چې مونږ ته یو هینټ راکړي چې واقعي دا کس د 18 سال نه کم دی یا زیات دی. اوس به زه راشم دا فنکشن به دلته کال کم چیک ایج او دلته به زه ټایم کې 17 سال ورکم، یعنې د 18 سال نه کم. نو ګورو چې دی څه کوي. دا چې ما رن که تاسو کتی شئ چې د دې ټایم کې څه چلو که ویلیو ایرر چې دی هغه د ما ته ریس که زما پروګرام یې په هغه ځای باندې سټاپ کو. نو ایکسپشن هینډلینګ او ایرر ریس کول چې دا د یو بل اپوزټ دي. په دې کیس کې په دې طریقې سره موږ د یو کس ایج چې کولی شو چې دا د نه 18 سال نه کم دی یا زیات دی که کمی نو بیا هغه ته موږ اجازت نه ورکوو چې you are under 18 and you are not allowed. دغه شان که مونږ وغواړو نو یو کسټم ایرر هم جوړولی شي. دلته که تاسو خیال وکړئ مونږ دا ویلیو ایرر یوز کړی دی. دا ویلیو ایرر چې دلته مونږ یوز کړی دی نو دا د پایتان یو بلټن ایرر فنکشن دی، یو بلټن ایرر فنکشنلټي ده چې دا مونږ استعمال کړی ده. که مونږ وغواړو نو یو خپل کسټم ایرر کلاس هم جوړولی شو. دې کې به تاسو یو سمپل جوړ کم چونکې مونږ object oriented programming اوسه پورې نه دی کور کړی، هغه مونږ د دې نه پس په ویډیوز کې کور کوو. خو دا کنسپټ ضروری دی. نو دلته زه صرف 2 لاین اف کوډ تاسو ته لیکم، دا تاسو په یادولی هم شي. اول به زه کلاس کیورډ واچوم، د دې نه پس به زه دغه ایکسپشن نوم ولیکم. لکه زه به ولیکم چې ایج یا انډر
انډر ایج ایرر دا به زما د ایرر کلاس نوم شي. بیا به زه داسې پرنتسز واچوم وړې بریکټې او دې ته به پیرامیټر کې دلته زه ایکسپشن پاس کړم دغه شانتې. دې نه پس ډبل کلون او دلته بیا موږ پاس کیورډ ولیکو. فی الحال تاسو لپاره دومره کافي ده چې دا 2 لاین اف کوډ چې دا صرف تاسو په یاد کې چې دلته به زما د ایکسپشن نوم راځي او دا باقي چې څه ما څنګه لیکلي تاسو دا همدغه شانتې لیکئ. فی الحال په کنسپټ د پوهېدو لا ضرورت نشته، باقي به د ابجیکټ اورینټډ پروګرامینګ په کلاس کې دا ډسکس کوو چې دا څنګه کار کوي او د څه مطلب دی. بیا راځم دلته چې کوم ما ویلیو ایرر لیکلی دی دلته به زه انډر ایج والا ایرر ولیکم دغه شانتې. نو دا به اوس ماله چې زه رن کوم نو انډر ایج ایرر به راکوي د ویلیو ایرر په ځای باندې. لکه دا دلته ما رن کو تاسو کتئ چې زما اوس کوم ایرر راکه انډر ایج ایرر. په دې طریقې سره موږ خپل ایرر هم جوړولی شو. په دې ویډیو کې تاسو زده کړل چې په پروګرامینګ کې ایرر هینډلینګ څه څیز دی، په پایتان کې موږ ایرر هینډلینګ څنګه کوو، ټرای بلاک څه څیز دی او ایکسپټ بلاک څه څیز دی، د هغې نه علاوه څومره ایکسپشن موږ په یو ټایم هینډل کولی شو، ایلس بلاک څه څیز دی، فاینلی بلاک څه څیز دی. د هغې نه علاوه موږ دا ووایو که موږ په خپل یو ایکسپشن ریس کول غواړو نو هغه به څنګه کوو، او بیا موږ دا ووایو چې موږ به یو کسټم ایکسپشن چې دی د هغې کلاس څنګه جوړو.